اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. 9/8/2019 باندې د افغان سي ان جي سره خوا کې یو بس په موټر سایکل روانو د پشاور سایډ نه، ورپسې په 125 موټر سایکل باندې دوه کسه راغلل. د باندې فایر وکړو، دې ولګېدو. دې دوران کې د هغې موټر سایکل د دې الک موټر سایکل سره ولګېدو. د هغې ملزمانو موټر سایکل پرېوتو. ای بیا خپل موټر سایکل سټارټولو سټارټېدو نه د یاري ملزمانو تختې موټر سایکل د هغې نه پاتې شو. په دې کې تفتیش شروع شو. پہلے خود دی مقتول شناخت نہ کیدو، بیا دد شناخت د کفیل په نوم باندې وشو. د دې سری اس قسم سو دشمنی وغیرہ نه وا. ادی کی مونگا په مختلفو زاویو باندې تفتیش شروع کو، او الحمدللہ ادی ته الله تعالی مونږ ته کامیابی نصیب کړ. ادی کی ڈی پی او صاحب د ایس کی سی انویسٹیگیشن نذیر خان په نگرانی کې پما، په انسپکټر سی او مدد خان، سی او ارشد خان، ایڈیشنل سی او جاگیر خان، تمو باندې مشتمل جو تفتیشی ٹیم جو کړو، موږ پدی کې په مختلفو زاویو باندې تفتیش شروع کړو. پس ایسی خطوط په دې کې چې کوم تفتیش شو، باری کې الحمدللہ موږ اوریجنل ملزمان اصل چې کوم ندی وګوي ملزمان هغه ته ورسېدو. پدی کې د دې مقتول کفیل ښځه وه رخصار، هغه پکې ملوث وه. د هغې په ایمان، هغې په خلا او د هغې په مشوره باندې د هغې ورور جاوید د یو بل د خطاب الدین سکنه مرتکې، او بل د دې یو رشته دار دی زیشان والد اکبر خان، د دې دوه چې کوم دی دا وقوع کړې وه. په دې کې آلریډي د رخصار چې کوم دی مسلمان رخصار دا گرفتار ده، هغې د خپل جرم اعتراف کړی دی. په دې کې دا بل ملزم جاوید علی ولی خطاب الدین دی هم گرفتار شو، د خپل جرم اعتراف وکړ، او دی وایي چې دغه موټر سایکل باندې مونږ راغلي چې کوم موټر سایکل مونږ سره آلریډي قبضه دی، دی وایي په دې باندې مونږ راغلي او په دې باندې دې دا وکړو کړی دا وي موږ ورپسې را روانو. مخکې وروسته کېږو دا دې کوم زیاده شناخت وکړو، موږ په ډزو کو، بیا د دې موټر سایکل سره وي موږ موټر سایکل ولګېدو. نو دا پرېوتو په وکړو کې چې د کوم موبایل استعمال کړی دی، د کوم نه سیده رابطې کې، یا خو خور سره رابطه کې، خور د هغه نه پوزیشن نه لی، بیا ده ته وایي هغه موبایل د ده نه ریکور شوی دی. په دې کې نور مزید تفتیش شروع دی. انشاءالله یو ملزم پکې پاتې دی، د هغه لپاره ټیمونه تشکیل شوي دي. انشاءالله ډېر ژر به هم گرفتار شي. زما یې جاوید نوم دی، او دا رخصار زما خور ده. دا دشان لیکو سره د پموټر سایکل دا کې ناستم، او دا که سي دا ته پلي وشته د ماوخي، او ګاردن اوګور دا بیا بس او تخت دو دا د افغانس سنجه پم سره یو جی بس دا یو مخزه وکړه سره دی ته لا پاتې بخښو کې د ما لا خور چې وکړه نه درې بچو شو د سره سلوک ملوک سم نو دا دشان لیکه ماما جو په لږه زوګنته واسه چې راغی سعودي نه، او بیا درې لګو په وته نور مو دې شپې او دې په خور کې یو خزا وړاندې له بلونه مولا نه وړل جو او هغه به هغه له کوم په پنځل زې پنځو او بوتل یې نن درول د نشي تماشي او د بته وسه